왔다카로 하마라. والک تا غنی هغه د افغانستان حکومت چې مریخ ته لیږلی وي او زه ما هغه یم د افغانستان حکومت چې لیږلی وم مریخ ته بس پاسره مې ته ولیدو نسوار دې اچول زمونږ هم زړه وشو راکته شوم مال چې یو چونډی نسوار واچو موږ خو بس حکومت ولیږلو ما ورته وویل یو درې څلور بوجۍ نسوار ما سره ولیږه هغې دوه پاکټه نسوار راته اچولی وو په شي کې او بس په لاره کې خلاصته یو چونډی راوس ماته افغانستان به څنګه ترقی وکړو چې تاسو د مریخ نه نسوار د پار راکته کړئ خو